السلام علیکم، زوز دی وقتی اگریکلچر یونیورسٹی پشاور کی دل تراغلے ہو ما سکار میں ہو یو مرگرے ہو نو آغا ایم ایسی کیمسٹری کڑے ہوا دی جینا نو آغا لا ایکویلنسی پکار ہوا دا ایم پیل تاکہ دل تاکیم ایم ایسی شیر کڑے ہوا نو آغا ایکوائیلن ٹو دا ایم پیل ہوا نو هغه ته ایکویلنسي سرټیفیکټ نه راغسي نو هغه ماته ویلو چې یاره وي ته ورشه بسې نو ته به تاله به درکړي نو ما پیمنټ وکړل ته جمع مې کړو بینک کې نو زه راغلم اګریکلچر یونیورسٹی ته تاسې ونیوې سم ښکلې لوکیشن دی ته وایي زیرو پوائنٹ زیرو فنډ دی ته وایي ښکلې ایریا ده اسکاری اس واپس روانے کو لسل تھا اور تن میں ایگریکلچر یونیورسٹی وزٹ کو ڈیر کو لکھ پاندے کو فروسٹ رجسٹر آفس تھا تلے ہم حلتے میں جمع کرنا غیرت ہوئی چیئر ہوگی تب پمنڈے دوبارہ راشی نے ریسیو پہ کے اس کو پمنڈے زمل تھا تو یا پہ دوبارہ سرٹیفکیٹ ریسیو کو ہم دے ہاسٹلس دی آئی تھنک سو یہ سکس ہاسٹل دیا ہاسٹل سکس تھی دے نور بلڈنگ میں دی ہاسٹلس دی نو بس نما ویڈیو لیٹ فضا کچے زول تر بیزی ہوں ما سے مسئلے بھی نو کہ زو بیزی ہوں دلتا او بل زما یو مر گڑ دے اسی مینوں دے ان خپشے ورنہ بیگا بیگا نہ دوسری وجہ مخ کے وسر ما فرینک ہوں تکڑو اسیم سرا نو هغه په شیو نو بس بیگم هغه راځه کو بیا نو سم آی ایم ریلی سوری یار اگین هم زه دا خبر کوم چې آی ایم ریلی سوری بلکې زما مطلب دا نه هو ما سره جهانگیر چې مکمل شریک ہو دے کې په هغه ځان پټ کو هو زه پکې ورمخې کړم هو اینی هاو څه خبره نه خیر دی نو بس بس روانے میں مین روڈ تھا ہاسٹل تزم دوبارہ اصل کے منگ سے راسم اور جہانگیر چی دو مرکڑی دی ہاسٹل کی دی نو پرینک آورز پڑھن بھی پا جہانگیر بانے ہوشو بیا پا آسم بانے ہوشو آسم پا پرینک خفش ہو کچھ ماں سر گیسٹ ہو دا ہوا ہو بیا موسم بیگا رضا کو خدا خدا آسم رضا شو آسم زما کلی والوں دے تو ملاوی گوا پرن دل تے سم مسئلہ مشی ہوا ایگریکلچر یونیورسٹی کے دل تے سب مسئلہ پنی شی ہوا یو ولک وہ حالے کو چل شی ہوا یونیورسٹی کی جے پر سیکیورٹی دا روز ز کدا کیمرا سے ہائٹ ہائٹ نہیں سمجھ کا سیکیورٹی ایشوز دی نو دا اگے دا وجہ تو پولیس پکے راضی نو سا زنا شم نیو لے کیمرا اف سائٹ تا بس فرائیڈے ہوں نا ماموز مزو کو بس مجھے بس ٹائم ڈیٹ جاتا ہوں میں ذرا شدہ کر رہا ہوں پکیوں کا یہ ون ڈے کہ ماں سے ڈیٹ جات مطلب مسئلے رالے ڈیر پرابلم رہتا رہے ہوئے کیا ہم ہینڈل چھو السلام علیکم پخیر اغلے نن منگا مرگرو روڈے تیار کری دا چاول تیار کری دے خون کئی دے جو کری دی چاول ازنگا السلام علیکم سنگ بھائی انا ٹول خیر دا جدی دا فیوچر سنے ویٹ سائنٹسٹ ویٹ سائنٹسٹ دا ویٹ نہ ویڈ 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 سائنٹسٹ او دا ایبل روڈ دے راس عبد الصمد خان دے زوم ویلوگر دے یوٹیوب کریٹر جب دی راجی او پر ویڈیو دے کم لائکس راجی او سبسکرائبر دے سچی دا پر من انکم دے یونیم لاکھ روپے دے او دے چا روپے من ور کی گورے ہا کسنگا ہا
او دغه چاوري بخیر داسو کته شي تاسو د وټر کو هم بیا وهر تاسو مګټه روټه پرواز بس روټه دمبه نمړه الکا پليټ تر ونه شو پليټ نه دالې پليټ والا صفه ده نمړه نه والا ہاں دا مرگر چې دا چار ساتي دې ته مونږ اړ اړ له پوه خو چې کوم نو چار ساتي چاول په حق بس سره چاول په هم دلته سبق خو نه چر دا دا سات تا سو سبق کو پړې ته ته وګورا ها داو نو دا درو ته کایما دا وکا چار ساتي چاول سم مې خو خو بس دیم لنه کې دا برګړې مته وي ما خو پړې دا سره درې کول نو مرګړې دي ها و تا خو پړې دا ته وګورا پخوانے دیگ مارے تو ہو رہا تھا چھ پوے دے بروجوا دے جو منگ منگ سے رہنے لگے سی بروجوا دے کے سن رجوا چھو ہا میرے ماما دا پھگی پھسی دے کے سن رجوا چھو او بو کے سن رجوا چھو مارے کے سن رجوا چھو پدی او بلے ویڈیو تیار ہو نو اس دا ویڈیو کمپلیٹ کا ہا دے او ویڈیو ضرور جو چلو تو خیمہ ہا وا دا ہاسٹل گیم نہ سبا پھڑو سبا پھڑو ریسیپی ہوتا ہے وہ ہے گنا جو سن رجی پڑھا بنو با ہا او باقی بس نغیر بار خپل مسالې بریانی مسالې ټماټر وبکه بس چې یو کیلو روجي نو درې ټماټر وبکه چې یو کیلو روجي یو کیلو وبو دوا یا درې کیلو وبو او سلور ټماټر چې بس ټټ تړک یو پیاز حد دې حد او وګه پکې سلور پینځه او پینځه ګټه وګه سلور پینځه پینځه ګټه پینځه ګټه پینځه ګټه پینځه ګټه وګه زما لپاره سره دا نو کې دښمن دی او بل سوي پکې مو کډې راچو نه دا دې وګه مرته مو پکې اوکې سو اوس پا دا وګه پلي نه ګټه دا وګه مو ګټه پکې روغ اوس پا مونږ روټه پرو او ملاوي ګور روټه نه بس صحیح ده ہاں جی نو بس روٹے مو خوڑ لا ڈیر خون دیو کو او سمت دا سے کہ مالک ٹائم پس دا ویڈیو بے اوکڑا چھوٹ رہا نو سمت دی او ابل امتیاز احمد آگی کور تا لڑل زی واضح بات سو انشاءاللہ ملاوی گو باز با ویزٹ کم پیشاور زو تا التا ملاوی گو اجازت وڑم اللہ فامان